ګناه او ثواب په منځ کې یمه داسې راګیر شوی د ګناه او ثواب په منځ کې یمه داسې راګیر شوی لکه هیره چې لامبو شي د مینه سمندر کې یو لهر پسې بل لهر پسې بل لهر یا مې سمندر کا یا مې خاورې د ساحل کا السلام علیکم and good afternoon. زه رحیم شاه یو ځل بیا ستاسو په خدمت کې د یو نوي زګیري سره د یو نوي لوکیشن د یو نوي ماحول او د یو څه نوي پویټرۍ سره ستاسو په خدمت کې حاضر یم. دوبرک د دې ځای نوم دی او دا د اوسلو سره نږدې دی او you can see on my behind ships going on to Denmark and other parts of the world from here. So it's indeed yet another good destination to be discovered. So I hope you would like it, and those people who wishes to come to Norway. په چل چل کې جدایي د ښکاره کړې ده اشنا خبره خو د ګپ دی رښتیا کړې ده اشنا په چل چل کې جدایي د ښکاره کړې ده اشنا خبره خو د ګپ دی رښتیا کړې ده اشنا اوس ماته خو یو ځل به دې د تلو ویلي وو د مرګ او جنګ او ژوند دا څنګ وفا دې کړې ده اشنا زما سره د ټول عالم دا نښته به مرشد او تا د لیونو سروغه کړې ده اشنا په چل چل کې جدایي د ښکاره کړې ده اشنا دا د هجر شپې تمامې یادوښکو سیلابونه هغه سوي ارمانونه هغه ستړي امیدونه هغه ستا کوڅې ته تلل مې ستا د عشق مزار می د خوږې مور چې په خاورو کې لیده ده عشق یې غږ پر ما قربان شم چې پر ما باندې ډېر ګران دی عشق خو عشق دی ځکه عشق دی که عشق نه و عشق به نه وی عشق آسان دی ځکه ګران دی عشق آسان دی ځکه ګران دی عشق د شپې یوازې ناسته مات قلم لاس کې راغستی عشق په هغه پاڼه لیک دی چې موسم پې د خزان دی عشق د بره نازل شوی د وحي آینه کې غلی غلی عشق انجیل دی عشق تورات دی عشق زبور دی عشق قرآن دی عشق آسان دی ځکه ګران دی عشق آسان دی ځکه ګران دی د ننني سفر اختتام به په دې ځای وکړو انشاءالله او بیا به ستاسو سره یو پیر زر میلاویږو د یو نوي زګیري سره د یو نوې تجربې سره او د یو نوي انوایرمنټ سره السلام علیکم خوشحاله اوسئ